نومورکي اتلان. هغه اتلان چې هالیوډ موږ ته د سمندري غلو په نامه راوپېژندل. زه مجرم وم چې ارمان مې سپین قانون و، پر ما پورې دغه تور و بل څه نه و، شهادت مې پر تا پور. پنځمه برخه. موږ په تېره برخه کې ویل چې هغه سړي و خضر ته وویل چې عروج په داسې ځای کې بندي دي چې د هغه د بند څخه رایستل ناممکن کار دی. خضر په قهر سره په تاجر چیغه کړه او ویې ویل ته خامخا ټوکې کوې، که د زما ورور اوس را نه وستی نو قسم دی چې وژنم دې. تاجر ورته ویل زه مجبور نه یم چې دا کار وکړم، ما خو درته بله لاره موندلې وه، خو ته ما ته د بیانولو فرصت نه راکوې. خضر ویل وایه هغه څنګه لاره ده؟ تاجر ویل زه به داسې کار وکړم چې ستا ورور به ځان ته رانیسم. خضر ویل دا خو ښه نظر دی، رانیسه. تاجر ویل رښتیا خبره دا ده چې هغوی په ډېر لوړ قیمت باندې هغه پلوري. خضر ورته ویل څومره قیمت لري؟ تاجر ورته ویل 15,000 دیناره. خضر ویل زه به یې درکړم. تاجر ویل خو زه له دې څخه هېڅ هم نه لرم. خضر ورته ویل ته ټوکې کوې، ما خو درته وړاندې 6,000 دیناره درکړله. تاجر وویل ما هغه ورکړلې تر څو د یو تاجر څخه سودا واخلم. خضر وویل چې داسې ده نو د یو تاجر څخه یې واخله، زه به یې بېرته تا ته درکړم. تاجر وویل تا خو د دې ټاپو خلک نه پېژنې، هغوی په خپلو معاملاتو کې ډېر بد خلک دي. خضر وویل نو اوس څه غواړې؟ تاجر وویل که ته خپل ورور غواړې نو ما ته دومره دینار راکړه چې زه یې پرې خلاص کړم. نو خضر هغه ته 15,000 دیناره ورکړله. تاجر هغه یوړل او ټاپو ته ولاړی. خضر ناست و منتظر و چې تاجر راسي او ورور یې ورسره وي، خو یو له هغو سمندریانو څخه چې نوم یې کمال و راغی او ورته وویل ښاغلیه ته پر دې سړي باور لرې؟ خضر ورته ویل چې رښتیا درته ووایم باور نه پر لرم، خو بله لاره هم نه لرم. کمال ورته ویل ښاغلیه ته په خپله ولاړ شه، خپل ورور خلاص کړه. خضر ورته ویل کماله که زه ولاړ سم هغوی به پوه سي چې زه مسلمان یم، هغوی یو بل پېژني، هغوی خپل بندي مسلمان هیڅکله پر بل مسلمان باندې نه پلوري، او هغه تاجر کافر دی، د دوی له قومه دی، هغوی هغه پېژني، ښایي هغه ته یې ورکړي، خو زه نه یم پېژندل سوی. کمال ورته ویل ته حق لرې مشره، خو ته باید پوه سې چې دا تاجر څه کوي، که نه هر ځل به راځي او له تا به پیسې اخلي. خضر ورته ویل ته رښتیا وایې. نو کمال هغه ته مشوره ورکړه چې یو سړی ورپسې واستوه چې د روم ژبه وایي، هغوی به یې ونه پېژني. خضر ورته ویل نو داسې کس راوله. نو کمال لاړی او هغسې سړی راوستی. خضر ترې پوښتنه وکړه ستا نوم څه دی؟ هغه وویل زما نوم ترغد دی. خضر ورته ویل ته د روم ژبه ښه ویلی سې؟ هغه وویل هو. خضر ورته ویل دا کښتۍ واخله او په تاجر پسې ولاړ شه. هلته بیا عروج ولاړ و او خوشحاله و، ځکه احساس یې کاوه چې د ازادۍ او د ده ترمنځ یوازې څو شېبې پاتې دي. ورور یې نږدې دی او یو څوک یې ورپسې استولی دی. دلته نو ترغد د تاجر په لټه کې شو تر څو چې هغه یې پیدا کړ. تاجر د شرابو په یو میخانه کې ناست و، هلته نشه و او له ښځو سره خوشحالي کوله. ترغد نږدې ورته کښېنستی. خدمتګار ورته راغلی چې شراب ورته راوړي، خو هغه ونه منله او همداسې ناست و تر څو تاجر د شرابخونې څخه ووتی. ترغد واورېدل چې تاجر داسې وویل دا ساده سړی فکر کوي چې زه به یې ورور را خلاص کړم، دا خو ډېر خندونکی کار دی. بیا یې لوړ وخندل او نشه روان شو. ترغد هغه له شا څخه وڅاری او پوه سو چې تاجر خضر غولوي، خو لا هم ورپسې روان و. ماښام نږدې و. تاجر د ټاپو د شوالیې شورا ته لاړی، یعنې د زغروالو صلیبي جنګیالیو ځای ته. هغوی ته یې وویل زموږ په بندیانو کې یو ډېر شتمن سړی دی او د هغه ورور یو شتمن تاجر دی، د ټاپو سره نږدې دی، هر څومره پیسې چې وغواړي ورکولی یې سي. جنګیالي خوشحاله سوله، پوه سول چې یو لوی دولت یې ترلاسه کړی دی. نو د دې موضوع په اړه یې خبرې وکړې. په همدې وخت کې عروج د بلې لارې په لټه کې و، ځکه د رودز د خلکو څخه یو څوک پېژندی. هغه ته یې وویل ته کولی سې چې ما رانیسې، بیا مې زما پر خضر ورور باندې خرڅ کړې، ځکه هغه تاجر غریب ښکاري، دلته یې مشکلات پیدا کړي دي، ښایي ونه توانېږي چې ما رانیسې.
که ته ما رانیسې دوی به ما پر تا باندې خرڅ کړي، ځکه ته د دوی د قومه څخه یې. هغه سړي ورته ویل زه به دې رانیسم، خو پام کوه چې شک در باندې ونه کړي. سبا سهار کله چې عروج د کار لپاره راووتی، تاجر راغی چې د هغه کار وویني. یو ساتونکي ته یې وویل دا سړی څوک دی؟ زه غواړم دی رانیسمه ځکه ښه کار کوي. ساتونکي سملاسي د 800 دینارو په مقابل کې ومنله. خو یو مشر صلیبي راغی، ساتونکي ته یې وویل پیسې بیرته ورکړه، دا خو ډېر شتمن سړی دی، څنګه یې یوازې په 800 دیناره وپلورو؟ البته هغه څه چې سوداګر وکړه دا د خضر سره یو لوی خیانت و، او تر حد ولاړی چې خضر ته د هغه پیښې په اړه خبر ورکړي، او دا چې سوداګر د ده سره خیانت کړی دی، او چارواکو ته خبر ورکړی دی چې هغه دلته دی، او دا هم چې دی کولی شي چې د خپل ورور د خلاصون لپاره ډېرې پیسې ورکړي. د زندان رئیس امر وکړ چې عروج یې په جلا سخت زندان کې بندي کړي، په زنځیرونو یې وتړي او تعذیب یې ورکړي. د روجس صلیبیانو غوښتل چې نور هم پر خضر فشار واچوي تر څو هغه راسي او د دوی سره د خپل ورور په اړه ورسره معامله وکړي، او هغوی ته هغه څه ورکړي چې دوی یې غواړي. کافرانو عروج ته ډېر سخت تعذیب ورکاوه، او هغه نه پوهېدی چې دوی ترې څه غواړي، ځکه چې دی د هغه سوداګر په خیانت نه و خبر چې هغه د ده د ورور سره خیانت کوي. عروج یوه شپه ناست و، ژړل یې او الله ته یې زارۍ کولې، ویل یې ای خدایه له دوی مې خلاص کړه، او دعا یې کوله تر څو ویده سو. او په خوب کې یې یوه لیدنه ولیدله چې ده ته یې د راتلونکي خیر زیری ورکاوه، البته د خدای په اجازه باندې. سهار د زندان قومندان له خوبه راویښ سو په ډېر خراب مزاج باندې، او هر چاته چې کتل ښکنځل یې ورته کوله. بیا یې یو افسر ته وویل د بندي عروج کوټه چیرې ده؟ غواړم چې ورسم. افسر هغه بوتلی، او د زندان رئیس چې غټ جسامت یې درلودی او گنجی سر یې و، د افسر سره یو ځای ولاړی چې هلته د عروج کوټه وه. عروج له خوبه راویښ سوی و او ناست و. نو د زندان رئیس ورته وویل ایا ته فکر کوې چې موږ بې عقلان یو؟ موږ د معبد صلیبیان یو، ته غواړې چې موږ وغولوې؟ موږ پوهېږو چې ستا ورور زموږ د ټاپو سره نږدې انتظار درته باسي. موږ کولی سو هغه هم ونیسو چې دلته در سره وي، خو موږ دا نه غواړو، ځکه موږ پیسې غواړو، او ستا ورور شتمن دی او ته هم شتمن یې. بیا یې عروج ته پر راسته اوږه باندې پښه ووهله، نو هغه شاته ولوېدی. د زندان رئیس له کوټې څخه راووتی، په زور او شدید غوسه کې روان و، او شاته افسر ورپسې و، او ساتونکي هم ورسره وه. هغه ولاړی چې ناشته وکړي، او وروسته له ناشتې یې غوښتل چې لږ شراب وڅښي. نو یو څه یې وڅښل، غوسه یې بنده سوه. خپلې مرۍ ته یې لاس ور واچاوه، خبرې یې نه سوی کولی. بیا یې منډه کړه د خپلې کوټې دروازې ته، او خپل غټ بدن یې پر دیوال باندې ټینګ ونیوی. دا ځای لوړ و، نو له دې لوړوالي څخه کښته راوغورځېدی، او په مستقیم ډول پر سر ولګېدی. سر یې 2 ټوټې سو او پر مځکه مړ ولوېدی. هلته بیا تر غد خضر ته راغی تر څو هغه ته د کافر تاجر لخوا د سوي کار او د هغه د ورور له حاله خبر ورکړي، او دا چې هغوی غواړي د هغه فدیه د ډېرو پیسو په بدل کې واخلي. خو خضر د دې وېرېدی چې د روجس ټاپو ته ولاړ شي. دا ویره د خپل مخلص سړي سلیم د مشورې پر بنسټ باندې درلودله. هغه ورته ویلي وه ښایي هغوی غواړي تا او ستا ورور په دام کې واچوي تر څو لا ډېر مال ترلاسه کړي. نو ته مه ورځه. خضر د خپل مخلص سړي سلیم مشوره ومنله، او بل څه یې په سوچ کې راغله. څو شیان یې فکر ته راغلل چې د هغه جملې څخه پر ټاپو برید او د خپل ورور د شپې پر مهال رایستل هم وه، ځکه دی له داسې اتلو سفیرو سره و چې دا ډول ګام اخیستل ورته ممکن و. خو د دې پلان د ناکامېدو امکان ډېر زیات و. هغه په دې هم پوه و چې د بل چا د استولو پلان هم ښه نه دی، ځکه هغوی به خامخا هغه ونیسي تر څو خضر خپله هلته ولاړ سي، او هر څومره چې د بندیانو شمېر ډېرېږي هغومره د هغوی فدیه هم زیاتېږي. نو دی څو ورځې په خپله کښتۍ کې ناست و، بل څه یې نه کول، یوازې ټاپو یې تر نظر لاندې نیولې وه، تر څو اراده یې بدله سوله او پرېکړه یې وکړه چې ولاړ سي، خو بیا بېرته راسي، او دا ځل له ډېر چمتووالي سره. د هوډ وکړ چې یو سمندري لښکر جوړ کړي تر څو پر هغې ټاپو برید وکړي. دا ټاپو هر کال په یو ټاکلي وخت کې خپلې کښتۍ او بیړۍ د تجارت لپاره استولې، او دا هم دود و چې د زندان ټول بندیان به د خپلو زنځیرونو سره د بیړیو د پارو وهلو لپاره ایستل کېدله. پارو یعنې هغه آله چې د بیلچې غوندې شکل لري او کوچنۍ کښتۍ بې له ماشینه د دغه لکړې په واسطه باندې یوې او بلې خواته تګ کوي. نو عروج هم د دغو پارو وهونکو په ډله کې غوره سو.
او د خپلې کوټې څخه راوویستل شو. افسر ورته ښکنځل کول، خو عروج پوهېدی ځکه د دوی ژبه یې ښه زده کړې وه، خو خاموش روان و. لاسونه او پښې په زنځیرونو تړلي وه. نو یې د زندان هغه لوی میدان ته بوتلی چیرې چې ټول بندیان کتار کتار ولاړ وه، او افسر به پر هغوی باندې امرونه کوله. بیا د زندان نوی مشر راغی او دا یو مغرور سړی و. اوږده سپین رنګه وریښتان یې درلودله، چپه سترګه یې ړنده وه او پر سترګه یې تور پوستکی تړلی و. مخ یې د چپې خوا څخه ژوبل سوی و او لوی وجود یې درلودی. قوي زرې یې اغوستې وه، غټه توره یې په لاس کې وه. لوړ غږ یې کاوه او داسې یې ویله: تاسې که مسلمانان یاست که نصارا او که یهود، کومو سزا لیدلې وي یا نه، که چا د تیښتې فکر وکړ موږ به هغه د نورو لپاره عبرت جوړوو. زه تاسو ټولو ته خبرداری درکوم چې دا ډول هڅه ونه کړي. زما د راتګ وخت ستاسو بخت دی، ځکه زما اراده د ریمون له ارادې څخه ډېر فرق لري. زه ولیم جاکوټي یم، د اوو جګړو اتل. زه پوهېږم چې ریمون به تاسو ته راحت درکاوه. د تعذیب هغه طریقې چې هغه کارولې دا د ماشومانو د لوبو په څېر وې. زه دا حقیقتا یوه ملنډه ګڼم. زه پر تاسو داسې وخت راولم چې د مرګ ارزو وکړئ. او مسلمانانو ته یې وویل: زه تاسو ته ژمنه درکوم چې تعذیب به در باندې 2 چنده کړم. زه به ستاسو پوستکي وباسم. خبرې یې پای ته ورسولې او امر یې وکړ چې مسؤل افسر دې هغوی ساحل ته بوځي تر څو بیړۍ ته وخیژي او پارو ووهي. بندیان خپلو کښتیو ته کښته کړل سوله او ځایونه یې ونیوله، په داسې حال کې چې لاسونه او پښې یې په زنځیرونو تړل سوي وه. په دغه وخت کې یو پادري د دوی سره تیر سو، د دې لپاره چې تر سفر مخکې پر دوی برکت نازل کړي او غیر مسیحیانو ته تبلیغ وکړي. هغه عروج ته راغی او هغه یې عیسویت ته راوبولي. ورته یې وویل: خپل دین پرېږده، عیسویت حق دی. هغه ډېره هڅه وکړه چې عروج عیسویت ته راجلب کړي، ځکه عروج د دوی په ژبه ښه پوهېدی. خو عروج د هغه بلنه رد کړه او داسې ځواب یې ورکړ چې هغه د سپکاوی سو. نو عسکرو او افسرانو پرې لا زیاته سختي وکړه او امر یې وکړ چې د هیڅ چا سره تماس ونه نیسي. په همدې وخت کې یو افسر د سپرو د لوري د بندیانو مشر ته راغی او امر یې وکړ چې د مسلمان بندیانو څخه 100 تنه وټاکي، ځکه چې د انتالیې ښار چې په ترکیه کې دی د هغې واکمن پیډیا ورکړې وه او هغوی به په بله بیړۍ کې انتالیې ته ولېږول سي. ټولو بندیانو خوشحالي وکړه او غوښتل یې چې د دغو 100 کسانو څخه وي. خلک یو پر بل ورواوښتل. نو افسر نارې کړې او عسکرو ته امر وکړ چې هغوی په لښتو ووهي. وروسته افسر د بندیانو انتخاب پیل کړ. د عروج بیړۍ مخې ته ودرېده او له هغې یې یو شمېر انتخاب کړل چې عروج هم پکښې شامل و. هغوی یې وچ ته وایستله. یو عسکر راغی تر څو صفونه منظم کړي. افسر مخې ته ودرېدی. پادري هم ورسره و. کله چې پادري عروج ولیدی نو افسر ته یې پټه خبره وکړه. افسر هم سر وښوراوه او یو عسکر ته اشاره وکړه. عسکر راغی، عروج یې ونیوی، بې له مقاومته یې بېرته بیړۍ ته ورساوه او پر ځای یې بل سړی راوستی. هغوی چې د انتالیې واکمن خلاص کړي وه خپلې بیړۍ ته ولاړل او عروج بېرته خپل ځای ته ولاړی تر څو پارو ووهي. بیړۍ د شام لور ته حرکت وکړ. پادري به وخت ناوخت راتلی او عروج ته به یې بد ویل او هم عملا به یې آزار ورکاوه او بیا به بېرته تلی او بېرته به راوګرځېدی. عروج دا ټول څه زغمله، خو د ځان دفاع نه سوی کولی، ځکه لاس او پښې تړلي وه. او هلته به د عروج ورور خیرالدین یا خضر ډېر سرتیري چمتو کړي وه او اراده یې وکړه چې د شپې پر زندان باندې برید وکړي. د میدلیني ښار یا میتلیني ښار څخه یې بیړۍ وچلوله او د ټاپو وڅنګ ته راورسېدی. تر شپې انتظار وکړ. بیا یې خپلو سرتیرو ته امر وکړ چې په خاموشۍ سره سمندر ته ورټوپ کړي تر څو شور ونه سي او د هغوی پام ورونه ګرځي. فاصله ډېره نه وه. سرتیري ټاپو ته ورسېدله، پټ او غلي روان وه. تر غد هغوی د زندان خواته بوتلل. هلته د خپلو رسیو په مرسته دیوالونو ته وختله او هر څوک چې یې مخې ته راځي هغه وژني. خضر د زندان د مشر خونې ته ورننوتی. هغه ویده و. خضر د هغه پر مرۍ باندې توره کښېښول. نو په دغه وخت کې مشر راویښ سو. کله چې یې خضر ولیدی چې هغه د ده سر ته ولاړ دی چې د ده پر غاړه یې توره پرته ده نو ویې خندل او ورته یې وویل: ته خو بېشکه یو مسلمان یې، مګر څوک یې؟ ای دلته راغلی مېلمه. د خضر سرتیري د زندان ټولو دروازو ته ولاړ وه تر څو که یو څوک حمله وکړي نو دوی به چمتو وي. خضر فکر کاوه چې د زندان مشر به وویریږي، خو برعکس
هغه توره د خضر د لاسه واخیسته او ویې غورځوله او له بستره پاڅېدی. خضر تر ده ټیټ ښکارېدی. مشر وخندل او ورته وویل راځه لاس په لاس سره وجنګېږو. بیا یې خضر پر مخ په سوک وواهه چې د مخ څخه یې وینه روانه سوه. دوهم وار خضر کوښښ وکړ چې ځان وساتي، خو د مشر لاس د دیوال سره ټکر سو او خضر هغه پر پښه وواهه، پر مځکه یې وغورځاوه. توره یې بېرته راواخیسته او ورته یې وویل زما ورور عروج چیرې دی؟ ما ټول زندان ولټاوه خو پیدا مې نه کړ. د زندان مشر ورته وویل که ته د هغه بډای بندي ورور یې نو زه نه وم خبر چې شتمن خلک هم دومره زړور وي. ستا ورور په خپله کوټه کې دی. خضر ورته وویل راځه راسره ولاړ شه تر څو هغه وګورم. مشر د خونې څخه ووتی، د عروج د کوټې پر لور روان سو. هلته د زینو لاندې یو ځای و، یو زنځیر یې خلاص کړ، بیا یې دروازه خلاصه کړله او ویې ویل ستا ورور دلته کښته دی ورسه. خضر ډېر خوشحاله سو نو ژر کښته سو، خو په دغه وخت کې ترغد په منډه راغی او ورته ویل صاحبه احتیاط کوه، باید دی لومړی کښته سي. د زندان مشر په غوسه سو. خضر یې ونیوی، توره یې د هغه پر مرۍ باندې کښېښودله. ټولو ته یې وویل زه به دا خونه ستاسو د قبرونو په توګه واړوم. عروج نور دلته نسته، هغه د تجارت له بیړیو سره د پارو وهلو لپاره تللی دی. ټول سرتېري حیران سول، هیڅوک هیڅ اقدام نسی کولی، ځکه د خپل قومندان ژوند یې په خطر کې و. د زندان مشر وویل ټول دې خپلې وسلې وغورځوي او یو یو دلته راسئ. هغه غوښتل چې ټول کښته ولاړ سي، بیا به خضر پسې ولاړ سي او دروازه به وتړي. خضر دا نقشه درک کړه نو سلیم ته یې د سترګو اشاره وکړه او سلیم ورته راغلی. اوس به ورسو عروج ته چې هغه چیرې دی او کوم پلان لري. هغه بیړۍ چې عروج پکښې کې و د شام هېواد ته ورسېدله، نو د هغه له بندرونو څخه په یوه کې تم سوه. هغه ورځ توپاني وه، نو عسکرو بندیان د بیړۍ څخه راکښته کړل. حال دا چې د شپې تورتم خپور سوی و، سپوږمۍ نه وه او داسې تیاره وه چې یو څوک بل څوک نه ویني. د ظلم او زورونې لړۍ لا هم روانه وه، ځکه دوی یعنی هسپانوي کاتولیکان چې دوی د عیسوي مذهب تر ټولو لوی څانګې پورې تړلي دي او خپل مذهبي مشر یعنی پاپ معصوم او بېګناه بولي، نو دوی ځانونه د نړۍ غوره خلک بولي. دوی متعصب خلک وه، نه د بل نظر مني او نه د بل دین. هغوی به هر څوک چې له دوی سره د عقیدې خلاف درلودی هغه یې په عذابوي. خو په همدې وخت کې یو بله محکمه هم روانه وه چې د یو بل سړي لپاره چې هغه ظاهرا عیسوي دین منلی و او خواشیني یې دا وه چې خپلې لور یې ورباندې جاسوسي کړې وه. قصه داسې وه، دغه سړي یوه لور درلودله، هغه لور چې دغو کاتولیکانو په زور ځنې بیولې وه او د دوی په کلیسا کې یې په خپله عقیده روزلې وه. کله چې هغې د خپل پلار څخه د مخالفې عقیدې کومه نښه ولیده نو پر هغه یې شکایت وکړ. اوس نو دا د تفتیش محکمه هغه کس د خلکو مخ ته ژوندی سوځوي. او هلته بیا خیرالدین خضر سلیم ته اشاره وکړه چې د زندان کوټې ته د هغه قومندان په خوښه کښته سي. سلیم په احتیاط سره دننه سو. خیرالدین بیا یو بل سړي ته اشاره وکړه، هغه هم کښته سو، بیا بل او بیا بل، تر څو زیات شمېر کسان د زندان کوټې ته کښته سوله. کله چې د ترغد وار راغی د زندان قومندان لږ مطمئن سو او هغه لاس یې کښته کړ چې خضر یې په نیولي و. ترغد د خضر سترګو ته کتل، هغه یې په مقصد پوه سو. ترغد دروازې ته راغلی، کله چې یې وځ نه کښته سو نو ناڅاپه بېرته شاته راوګرځېدی. همدا وخت خو قومندان د خضر د غاړې څخه توره لرې کړې وه، نو ترغد د هغه پښه راکش کړه. قومندان وغورځېدی، خضر توره ځنې واخیسته او په همدې توره یې وواژه. خضر پوه سو چې دوی ناوخته راغلي دي، نو د خپلو سرتیرو سره بېرته پټ ووتی لکه څنګه چې راغلی و. بېرته تر ساحله پټ ولاړل او د لامبو د لارې خپلې بیړۍ ته روان سول. خو تر تلو د مخه یې پر هغه سوداګریز بندر باندې اور بل کړ چې د دوی د راتګ په لاره کې و. د رودیز خلک د شپې له خوب راویښ سوه، ویې لیدل چې بندر سوځېدلی دی او سهار یې واورېدل چې د زندان مشر وژل سوی دی او ټول ساتونکي یې هم وژل سوي دي. دا خبر د دوی لپاره ډېر وحشتناک و. د جزیرې قومندانان او مشران ټول حیران وه. دا شک نه و چې دا کار مسلمانانو کړی دی، خو دا نه و معلومه چې دقیقا چا کړی دی. بلې خواته بیا عروج د هغې ورځې په توره او توپاني شپه کې له نورو بندیانو سره کښته سوی و. هغه د سمندر په غاړه ناست و او هماغه ورځ وتوانېدی چې د خپلو ځنځیرونو څخه خلاص سي. سمندر ته یې ټوپ کړه او ټوله شپه یې د ساحل په اوږدو کې شمال ته لامبو ووهله تر څو چې د هغې بیړۍ څخه ډېر لرې ولاړی.
هغه د اوبو څخه راووتی او ویې کولی سوای چې یوې بیړۍ ته وخیږي. دا بیړۍ د یوه ترک مسلمان سوداګر وه. عروج د هغه سره یو ځای سمندر ته روان سو. د سفر پر مهال دوی د رودیس ښار د یوې تجارتي بیړۍ سره مخامخ سول. عروج سوداګر ته وویل چې حمله پر وکړه. سوداګر کوشش وکړ او خپلو کسانو ته یې د عروج امر ته د غاړې ایښودو امر وکړ او بیړۍ یې د عروج تر قوماندې لاندې کړله. په رودیسي بیړۍ کې ډېر مهم توکي وه. عروج پرې برید وکړ او امر یې وکړ چې ډزې پرې وکړي. دښمن تسلیم سو او عروج بیړۍ ته وختي. ډېری یې ووژل او یو شمېر یې بندیان کړله او بیړۍ یې ونیوله. سوداګر عروج ته وویل ته دا بیړۍ واخله، زه به مالونه واخلم. عروج ورته وویل سمه ده، خو ته باید ما ته یو څه کسان راکړې، زه نسم کولی بیړۍ یوازې وچلوم. سوداګر ورته وویل زه پر دوی واک نه لرم، خو پوښتنه ځینې کوم. نو یې خپلو کسانو ته وویل څوک غواړي چې د عروج سره ولاړ سي؟ عروج وویل پرېږده زه به خپله پوښتنه ځینې وکړم. نو داسې ورته وویل ای خلکو، څوک غواړي چې د الله په لار کې جهاد وکړي؟ ټول وویل موږ در سره یو. عروج وویل نو راپسې سئ. سوداګر چې دا ولیدل چې ټول کسان به د عروج سره ځي، نو ورته یې وویل ای سړیه، زما تجارت مه خرابوه، راځه چې کسان سره وویشو. عروج ورته وویل لکه څنګه چې غواړې هماغسې وکړه. عروج خپله ډله د جنګي تجربې پر بنسټ وټاکله. مالونه یې د سوداګر بیړۍ ته انتقال کړه او پرېکړه یې وکړه چې بیرته رودیس ته ولاړ سي. او هلته بیا خضر بیرته کلا ته راستون سو او دا احساس کړه چې د خپل ورور عروج په اړه یې څه ګټه ونه کړه او نه هم د هغه د انتقام حق ادا کړ. نو هوډ یې وکړ چې د جګړې لپاره بله بیړۍ رانیسي چې توپونه ولري او نوي کسان ته پیدا کړي. خو هلته بیا عروج هوډ کړی و چې د رودیس ټاپو ته نږدې پاته سي، تر څو د هغه سوداګریزو بیړیو پر وړاندې جګړه وکړي او بیا له هغوی څخه د انتقام اخیستلو هڅه وکړي. نو یو ورځ د جنوبي ښار جمهوریت یوه لویه سوداګریزه بیړۍ راغله. نو عروج برید ورباندې وکړ، ډېر یې ووژل او ډېر یې بندیان کړه او بیړۍ یې ونیوله. عروج انتظار کاوه چې د رودیس کومه بله بیړۍ راسي، خو چې ډېر وخت تېر سو او بیړۍ نه راغله، نو ستړی سو او پرېکړه یې وکړه چې بیرته کلا ته ولاړ سي، څو خپل اهل ته ډاډ ورکړي او بیا له سره راوګرځي. یو تن د عروج له ملګرو چې نوم یې کمال و ورته یې وویل صاحبه، زموږ سره ډېر بندیان دي او دوی موږ ته هېڅ ګټه نه رارسوي، نو څه وکړو؟ عروج ورته وویل رایه ولئ. نو کله چې یې راوستل، نو دوی ورته وویل ټول سمندر ته ور وغورځوئ، ټاپو نږدې ده، که څوک لامبو وهلی سي نو رسېدلی سي. د عروج ملګرو بندیان سمندر ته واچول او هغه چې ژوندي پاته سول هغو ته ساحل ځان ورسوئ. نو کله چې رودیس ښار ته ورسېدل، هلته یې اعلان وکړ چې عروج تښتېدلی دي او د غلو چلند کوي، او د ده نوم ډېر مشهور سو چې ټول عیسویان ځینې ډارېږي. عروج بیرته د میدلیلي یا میتلیني کلا ته ورسېدی. د خپلو ملګرو سره د خپلې ټاپو خاورو ته کښته سو. کلا ته یې په ډېره مینه او شوق وکتله، بیا پر مځکه سجده وکړه او د الله تعالی شکر یې ادا کړ. هلته یې خپل رور خضر هم ولیدی چې د بازار په منځ کې ولاړ دی او د نورو کسانو د استخدام لپاره یې لټون کاوه. عروج غږ پر وکړ او خضر یې وپېژندی. خوشحال او په منډه ورغی. ورونو یو بل ته غېږه ورکړه. خضر ورته وویل الحمدلله چې روغ رمټ یې، او بیا یې خپل هر څه وویل چې د ده لپاره یې کړي وه، او عروج هم خپل حالت بیان کړ. دواړو هوډ وکړ چې له دې وروسته به یو ځای د الله تعالی په لاره کې جهاد کوي او د مسلمانانو بیړۍ به د کفارو له غلو څخه ساتي. محترم ورونو، اوس نو د جهاد سلسله شروع کیږي. وبه وینو چې دغه دوه نومورکي اتلان تر کومه ځای د اسلام نوم ځلوي او په کوم ځای کې کفار د دوی له نومه ویریږي. ان تر دې چې کفار به بیا د بربروسا له نومه ډارېدل. کله چې به یو سمندري ورته ویل چې بربروسا مو غواړي، نو هغوی به بې له کومه جنګه ورسره روان وه. خیر، دا ټول واقعات په راتلونکي کې واورو انشاءالله تعالی. راځئ چې شروع په وکړو. د عروج او خیرالدین نوم د مدیترانې د ختیځې برخې په سمندر کې ډېر مشهور سو او دوی د ټولو عیسوي بیړیو لپاره یو ستر ګواښ وګرځېدل، ځکه هره بیړۍ چې ختیځ ته روانه وه له دوی څخه په ویره کې وه. د رودیس خلک تر ټولو زیات له دوی څخه ځورېدله، خو ژر به یې بېرته ځان راټول کړ او وخت ناوخته به یې عروج ته ضربه ورکوله، ځکه د دوی زور پرې دروند و.
یو ورځ عروج او د هغه ورور خیرالدین یوه بیړۍ ولیدله چې د دوی لور ته را روانه ده. دا بیړۍ د ممالکو وه چې د هغې څخه یو شمېر کسان راکښته سول او د عروج بیړۍ ته وختله. دوی له ځان سره یو لیک راوړی و چې پکښې داسې لیکلي وه: سلطان ممالک عروج ته په یوه مهمه موضوع کې ډېر ژر ملاقات غواړي. عروج خپل ورور خیرالدین پرېښودی او د ممالکو بیړۍ ته وختی او د مصر پر لور یې سفر وکړ چې مصر ته ورسوي. د سلطان کسانو هغه د صلاح الدین ایوبي کلا ته بوتلی. عروج د مصر د ښکلا، د کلا د عظمت، نظم او زینت څخه حیران پاته و. دومره چې هرې خواته به کتل نو نور عجایب به یې لیدله، ان تر دې چې د سلطان مېلمستون ته ورسېدی چې ډېره ستره او ښکلې خونه وه. کله چې هلته ناست و، سلطان قنصوه الغوري ناڅاپه راغی. عروج ولاړ سو او ځینې وویرېدی. سلطان ورته ویل: ته عروج یې؟ عروج تر سر لاندې لاسونه سره تړلي وه او ورته یې وویل: هو صاحب سلطان. سلطان ورته ویل: ولې دا ډول ولاړ یې؟ له ما څخه ویرېږې؟ عروج ویل: نه صاحبه، دا خو ستاسو هیبت دی. سلطان وخندل او ویې ویل: ته له ما څخه ډېر هیبتناک یې، ته خو د عیسویانو ویرونکی او د لویدیځ د ویرې سبب یې. عروج ورته ویل: دا ستاسو په برکت دی صاحبه. سلطان ویل: نه، دا د الله فضل دی. سلطان خپلو ساتونکو ته ویل چې ولاړ سي. بیا یې عروج ته ویل: راسه زما سره کښېنه. دوی یوه خواته د خوراک لپاره ولاړل چیرې چې خواړه پراته وه. سلطان ورته ویل: کښېنه عروجه چې خوراک وکړو. عروج خوراک کاوه خو خجالته و. سلطان ورته ویل: ولې خجالته یې؟ ته خو در ما هم ډېر د هیبت خاوند یې. وروسته د ډوډۍ څخه سلطان هغه یو شنه باغ ته بوتلی چیرې چې پکښې ښکلي ګلان او نباتات وه. ویې ویل: دا ګلان د نړۍ د ګوټ ګوټ څخه راوړل سوي دي. بیا یې بل باغ ته بوتلی چې پکښې عجیب حیوانات وه: طوطیان، زمریان، زرافې، سمساري او پړانګان. او بیا یې ویل: دا د نړۍ له هرې برخې څخه حیوانات دي. بیا یو ډېر پراخ باغ ته بوتلی. هلته یوه اوږده او په کاشیو پوښل سوې لاره وه. دواړو خواو ته ګلان وه او تر پایه یو ښکلی مجلس و. هلته دواړه کښېنستل او مخې ته یې تازه میوې وې. بیا سلطان قنصوه الغوري ورته ویل: ښاغلی عروجه، ته پوهېږې چې موږ ټول د اسلام خدمتګاران یو، آیا داسې نه ده؟ عروج ویل: بلې صاحبه. سلطان ویل: زه پوهېږم ته هغه سړی یې چې د هیڅ چا تابع نه دی بغیر د الله څخه. عروج ویل: بلې صاحبه. سلطان ویل: نو ته باید د اسلام په خدمت کې توپیر ونه کړې چې آیا دا مدیترانه ده او که بله سیمه. عروج ویل: هو صاحبه. سلطان ورته ویل: زه درته د امیر البحر لقب درکوم او غواړم ته زما د سمندري ځواکونو مشر سې. زه به درته بیړۍ درکړم د خپل پوځ سره. عروج چوپ سو. بیا یې وویل: صاحبه، دا خو ما ته یو ناڅاپي وړاندیز و. سلطان ورته ویل: زه فکر نه کوم دا مقام ستا لپاره شرف وي، بلکې زما لپاره دی. بیا یې زیاته کړه ویل: هسپانویان او پرتګالیان زما بیړۍ نیسي او زموږ تجارت د هند سره خرابوي، زموږ اقتصاد ته زیان رسوي او زموږ خلک وږي پاته کیږي. ته خو د دوی ورور یې، ته دا خوښوې؟ عروج ویل: زما د ورونو رزاق الله دی، نه ستا تجارت. سلطان ویل: هو بالکل. عروج ویل: نو مقابله څه ده؟ سلطان ویل: ته مقابله وټاکه، شتمني، ماڼۍ، انجلۍ، هر څه چې غواړې هغه زه در کوم. عروج ورته ویل: آیا دا هر څه دي چې درته مهم دي صاحبه؟ سلطان چوپ سو. سر یې کښته کړ او ویې ویل: هر څه چې غواړې که زما له وسه وي در کوم یې انشاءالله. عروج ویل: څو بیړۍ راکوې؟ سلطان ویل: 20 بیړۍ د خپلو ستیرو او وسایلو سره. عروج ویل: لږ وخت راکړه چې فکر وکړم. سلطان ویل: څومره وخت غواړې؟ عروج ویل: زه فکر کوم ته بخیل نه یې، نو ما ته وخت راکړه چې ځای پیدا کړم، هلته به پرېکړه وکړم. سلطان وخندل ویل: زه پوهېږم ته تر دې هم هوښیار یې ښاغلی عروجه. عروج ویل: زه هم پوهېږم چې ته صرف دا غواړې چې تجارت دې خراب نه سي. بیا عروج د مجلسه ووتی او د زړه له کومې دعا وکړه. ویل: ای ربه، زه له تا څخه استخاره کوم. ته پوهېږې چې زه مال نه غواړم، نه منصب غواړم، فقط ستا د دین لپاره جهاد غواړم. دا کفار په مځکه فساد خپروي، ته توفیق راکړه. خو کله چې شاته وکتل نو هلته سلطان نه و، بلکې ډېرې ښکلې نجونې ولاړې وې چې د چا فکر به هم ورته نه رسېدی. ناڅاپه سلطان راغی او ویې ویل: کومه یوه یې غوره کړه، دا ټولې ستا دي. عروج ورته ویل: صاحبه، زه له تا هېڅ نه غواړم، خپلې نجونې بېرته بوځه او ما پرېږده. سلطان وخندل او ویې ویل: لکه څنګه چې ته غواړې ای امیر البحر، یعنې د سمندر امیره. سهار سو او عروج د سلطنتي ماڼۍ په یوه کوټه کې ویده و.
دا یوه پراخه او د هر ډول شتمنیو څخه ډک کوټه وه. بستر یې دومره نرم او شاندار و چې عروج هغه پرېښودی او پر مځکه ویده سو. عروج د مرغیو چغو راویښ کړ، کښېنستی او خپل مخ او ږیره یې په لاس وموږله او ویې ویل: الحمد لله الذي احیانا بعد ما اماتنا والیه النشور. بیا ودرېدی او د اوبو لوښی یې ونیوی، اوبه یې وڅښلې او الله ته یې حمد ووایه. بیا خپل کالي واغوستل او له کوټې راووتی. کله چې دروازه خلاصه کړه، 2 ساتونکي دروازې ته ولاړ وه. نو حیران سو او ویې ویل: تاسو څوک یاست؟ هغوی ورته ویل: موږ ستاسو د خدمت لپاره یو ښاغلیه. عروج ویل: سلطان چیرې دی؟ هغوی وویل: ښاغلیه، هغه ستاسو د انتظار لپاره د مېلمستون په کوټه کې دی. عروج حرکت وکړ، یو ساتونکی مخکې روان و او بل شاته، تر هغو چې د سلطان مېلمستون ته ورسېدی. عروج په غوسه ورننوتی او ورته ویل: آیا تا زما د کوټې دروازې ته ساتونکي درولي دي؟ داسې ته ګڼې چې زه تښتم؟ او آیا دا به زما مخه ونیسي؟ تا حتما د سړیتوب اصول نه دي پېژندلي. سلطان په خندا ورته ویل: ښاغلی عروجه، بدګمانه مه اوسه، ما یوازې ستا د ساتنې او خدمت لپاره دا کار کړی دی. عروج ورته په قهرجن انداز وویل: ساتنه او خدمت؟ زه ګمان کوم چې د خدمتي مطلب مې درک کړی دی، خو د ساتنې معنا نه پوهېږم، ځکه ساتونکی خو الله دی. سلطان ورته ویل: ښاغلی عروجه، ژر غوسه کېږه مه، زه غواړم تا ته د آرامۍ اسانتیاوې برابرې کړم. عروج ورته قهرجن وکتل، خو چوپ سو. سلطان ترې وپوښتل: پرون چې مو کومې خبرې وکړې، څه پرېکړه دې وکړه؟ عروج وپوښتل: آیا بیړۍ تیارې دي؟ سلطان مسکی سو ویې ویل: هو. عروج وپوښتل: آیا سرتیرې هم تیار دي؟ سلطان ویل: هو ای سمندري. عروج ویل: نو راځئ پر الله توکل وکړو. عروج ووتی او سلطان هم ترې شاته منډه کړه تر څو ورسره ځان ورسوي. عروج یو آس ته وختی، سلطان هم پر بل آس باندې سپور سو او دواړو ته مخامخ او شاته مملوکي جنرالان، سرتیري او ساتونکي روان وه. دا سفر یو څه اوږد او سخت و. دوی د مصر جنوب ته د عذاب بندر ته ولاړه، چیرې چې بیړۍ او سرتیري منتظر وه. عروج د سرتیرو سره بیړۍ ته وختی او سفر یې پیل کړ. دښتې په لټه کې دی د عمر مختار، بحر مو غواړي هم بربرو ساسالار، په لرو بر یې رپول غواړي ظلمو، سپینه جنډه مو خپرول غواړي ظلمو، دا اسلامي برم ساتل غواړي ظلمو، تیر عظمت بیا احیا کول غواړي ظلمو، دا قرباني او د ایثار په جذبه بیا پس پنځ پیڅلې مسیر تلل غواړي ظلمو.